دالو بډېره بل بل خو لاړه شیشې ټکوي دا شیشه ټکوي، شیشه ټکوي اے په مزغو کې فرق دی. شیشه مې ټکوي، ګفتینګ دا سند کوي. ما ته مې ته لا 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 جابا لا لا زور ورکې دا سولا، زور ورکې لا سولا، شابا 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 کلین راشوا راشوا کنه وی وی راشوا ویوالم کنه اتی په خرته مواله اتی په خرته مواله پانیشمن ثوا ملکه پانیشمن ثوا اتی په خرته مواله ولې تا دا کومه د سې 2 کرول رانه ګټی دي چې ز پانیشمن وکړه آ دا سکور ډیر کړه دې کنه مان دې ګټه نه دې کنه دې په دې باندې غو سو کروټې نه خوري اتا چې کم سکور کړه دا څو دې 163 دریلې تنه ته وګورو د سکور دوم دوم ده کنه دوسه باندې میچ په غټې سو کاغه پنیشمنت وکې صحیح ده خو خدا ها وو اوسال ته اوسال راځمت کا اوسال را توت کا شابا کم څنګه راځمت کو لوی می خیرات وتی کا چرته نه کنه جلال خان خو کمزور دی مثال رادا مثال رازا کنا پان سو باندې پنیشمنت ده خا ملکا پان سو پان سو سو تا وی دې زګینه خو نراچ وتی دې کې خو دې زګینه نراچ وتی ګینا چاہتے وعلیکم سلام څنګه اخی دا کیسی دی واورې دی دا کیسی می سي دی واورې دی لرورا او کنه واو مری دی خان بچا سعید از در د بیا خپل را لګم دغه کی میسج کی نو چې دا وی سال دا پیسه لوکا ای وی سال نه لا تاسو ته نه خو سناس وای نه نه لو بورانه شوی دا خبره باندې ځان پوی کا سلو بروانه شوی بابا 302 ویا پرونی ویډیو کړی پرونی ویډیو کړی چې والا زوی مې راولې ده او پلار یې نشته او دلته اوس پلار پیدا کول غواړي دا چا وی دا سنا نو زما په خیر لا پلار خو ته نه یلا کدا تاسو سلام نو دوبه تا غوتا پاله وې دو کو نوم ته لا ورا خدا او خدا دې زور زر مې لاښېنې نو زه خو عمرې ته لوم ظالمه تو بس استغفار دا مو به څه دې ډاونلوډ کړې دې ګوګل ما دا خوان دې روان شو دا او مو کمال روان دې دا به سنا له پته یو ظالمانو ظالمانو د تاسو څه خبرې شروع کړې اے راګه دا یو څه باندې اورم نو ته لګې دا خبرې وایې چې سبب نور بم پیدا کوم درته ها نه نه واټ یو ویل دا دا سوي ملکه خبره کچی ته تلې ښه
خبر و دې کچو ته بوت لمو په نه ده پولې کنه عارف خان ارورا زما چې سورخیال دې ملک ته خبر کړه نه او دې دوبۍ ته تللی.